او یار د ثانیا طبیعت ناڅاپي ډیر خراب شو، بیا ډېر هسپتال ته ورسوله. زه بیا تا ته فون کوم. اوکی، هپی برډے. ٿینک یو. تاسو زما برډے یادوا؟ ظاهره ده بل بچا ته یادې. ما ما راغلو زموږ کورتا. بس ور سره دلته رااله. ستاسو برډے سلیبریټ کولولا. ثینک یو. نا خوشاله بس الې یم چې تاسو دا کینډل مړکه او دا کی کوپره. زه پتا سوخرم. Happy birthday. Thank you. Tamukhra. خبر پلیز یو ځل خو را سره خبرې وکړه. پلیز خبره یو ځل را سره خبرې وکړه. د ثانیې ته پوستر نه کوم. پلیز زما فون اټینډ کوي تاسو. او د دې زیبواره ته زما خدا خیالو چې ته به زما د لور ډیر زیات خیال ساتي. بټ آی واز رانګ. خبره زما خبره واوره. یقین وکړه چې ثانیې سره ډیره مینه کوم. زه هر وخت کوشش کوم چې هغې ته څه تکلیف ونه رسوم. هر څه دروغ دي. اوس د هغې الټه بندې شوې. درې درې ډرپونه ورته ولګېدل. که دا ستا لور وه نو تا به یې داسې خیال ساتلو. که ته د ثانیې سکه مور وي نو تا به د هغې دړ فیل کړی و. نو تاسو دا ویل غواړئ چې ما ته د هغې د دړ احساس نشته دی؟ بالکل نشته.
ته صرف دا سوچ کې چې ستا د لور کمپلیکسز به څنګه سولف کوم. ما په تا ټرست کړی دی سبا. هر سیز روپے ټکی نوکران د کور هر سیز مې تا ته حواله کړی دی، او دا مې ګڼل چې ته به زما د بچو خیال ساتي. تا د سات په کویتن کې د زړه د خلاصه پیسې ولګولې، ما در نه ایسته پوسونه کړو. د پري خرچې زه برداشت کوم، هېڅ مې نه دي ویلي. نه زړه مې هغې له دې کور کې د اوسېدو اجازت ورکړی دی. نو تا زما یو لور سنبال نه کړه. هلو خاوره، هلو د مینې لاره عجیبا غوندېوي بلتون چې دی کله نصیب شي نو د زړه د سوري نه هم بیا هریو. زما خو دا خیال و چې ته به زما د لور ډېر زیات خیال ساتې، بټ آی واز رانګ. که ته د ثانیې سکه مور وي نو تا به د هغې دړ فیل کړی و. ما په تا ټرست کړی دی سبا. ته صرف دا سوچ کې چې ستا د لور کمپلیکسز به څنګه سولف کوم. نوکران د کور هر سیز مې تا ته حواله کړی دی، او دا مې ګڼل چې ته به زما د بچو خیال ساتي. ساعت دی خوارشه. سالگیره دی ډیره ډیره مبارک شه. الله دی ژوند دی لره خوشاله دی نصیب شه. تل خوشاله اوسې. تھینک یو مورې، تھینک یو. اوسم لا خپې د خپلې مور نه. یره مور نم چرته څوک خفه کېدی شي. تاسو خو خبرې چې زما په زړه کې سم وي زه تاسو ته ویم. خبر یم، خو نن ستا سترګې څه نور څه وي؟ خوشحاله نه یې؟ څه خبره ده؟ نه هیڅم نه، هیڅم نه. سعد ما ته وګوره، ته شیزانه پس خفه شوی؟ هغه سره می خبر نه دی شوی نو خفګان ده. سشی څه مطلب؟ وش نه دی کړی تا تاغي کین؟ یو منټ کم دولس بجې خو باغی تا ته رنگ کولو. مخکې باغی کول را ته وش هم کېدی شي نن ته هیر شوی. جواب کوي که نه هغه ستړی شوی به وي. ستړی شوی به و یا بیا هرکڑے بے یمزو؟ تاسے والی بے تو نا ما خو بس اسی ہوئے لی. تاسو مالا پارے یو کپ خک کافی تیار رکی؟ والی نا دا والا تا دا کیک اخرا زتالا کافی جوڑو ما روڑم. Happy birthday Saad. Khan ji ubo. Mom?
ډډ مام چرته دا مام ته आवाज وکې پلیز. ستا طبيعت څنګه دی اوس؟ زه ټیکیم زه مام سره ملاوي دل غواړم. آی ایم مسینګ هر. مام دې خنه ده، هغه ستا خیالونه ساتلې شو. هغه ډېره ښه ده ډډ، تاسو پلیز هغه رو غواړې. پلیز مام رو غواړې، زه ملاوي ګم ور سره. ښه ده ښه ده، را غواړم. نورین لاړه شه ګلشیر سره او میڈم راولا. ډیره ښه ده. الله رحم کو، زمانہ خفا خو نی نا موم، بالکل ہم نا، تھا سو ڈیر خے. سوری ڈیڈ، دا موم ہس کا سر نشتا، آغو ایکچولی درے دا برڈ ڈے وا، آغی برگر او کول ڈرنکس ارینج کری ہو، آغو ماو خوڑل، اخ پل لنچ میں سوکیدار بابا لور کو. تا ته پته ده ستا په وجه زه څومره پریشانه شوم. آینده به ته سکول کې چا نم د خوراک څه شی نه اخلي، پوه شو ته؟ جی ډیډ. سوری مام، زما د وجه ډیډ تاسو ته غصه وکړی. اس خبره نه ده، ته ټیک شوې؟ بس دا پوره ده، وسو هر څه کلیئر شو. اوس هم زمانه خفه یې؟ اوس هم خفه یم. تا ته نو پکار چې ثانیه دې داسې یوازې پرېښې وه. د پری په وجه زما ماشومان نګلیکټ کېږي، دا زه نشم برداشت کولی. ما وی چې د دې د سکول راتلو نه به مخکې کور ته رورسم، ٹریفک ډیر زیات و وین ختم. سوری. سمه ده، وبې منم، خدا غلطی اندو نشي. سپیشل چمچه، سو رښتیا خبره دې وکړه، هم په دې وجه خو دې مم بچ کړه. گنی نو ڈیٹ خو ددی د پلار کر دلی گلو پورے ارادہ کڑے وا کسنگا مام. نہ لالا، دا سے خبر نہ دا، مام پخپل ڈیرا خدا. نما کل ویلی دی چی مام خنا نہ چی ڈیٹ گورم رازم. دا چی خ خبره واورې، سبالا لږ کوشش وکړې چې دفتر نه په وخت راشې، او په لاره به ځان سره لږ ګلونه هم واخلو. یو بسو، غټ خلک په دې ډېر زیات خوشحالېږي چې بیمار لږ ګلونه یوسې. ما سره سر ګرولو وخت نشته دی، او ته د رواجونو غم وړې. سبق او تلل خو به غواړي، ستا د خور د سخرګنې خبره ده. آخو ټیک ده، خو ما سره دومره وخت او همت کم زیده. صدیقی سے پچوٹے دے، دا اکاؤنٹ ٹول کار یواز زما پسر دے. یو خم روزانہ دا رشم وجنی، دو گھنٹو کی کورتا را رسم، اغین پسرا کی چرتا دا تلو ہمت نہیں. ٹھیک دا، ورشے او پخپلو وائے دا جیتا، کما ورتووے نو آبوی چیز سبا کرت لن نگوارم. ولی، سات سبا چوٹی دا اغبوزا؟ نا نا، از سات نبوزم، کاغال تلانو نو بیا بڑے پری پغم اختشی، او اسے ما تاورونی کئی چی پری ما پا زور دے زین لے گلی دا. اسے داغ پا نظریہ خو دا خبر ٹکم دا. ولی ز پا غلط ایم، ہاں ز دشمن ایم دا پری. نا نا، خبر خو ستام ٹک دا، ظاہر دا پردے جنے دا دیر لوی زی مواری دا. شکر دے چی کم از کم دا احساس خو درتو شو چی سمرا غٹ زی مواری مونگا پا خپل سرا غشتے وا. اسے که ساد یو گھنٹے دو دا پار زان سر بوزی نو اس خبر نا دا.
دومره تنگ نظر ما جوړې غره هاني ټیک ته زب بوزما سات ځان سره ام سات بزان سره بوزما خوشاله یاره چه خوس کم بسر می درد شو مام ډیر زیات پیکه دی زه نور نشم خوړې مال لک شان ته سر ټیسټي جوړ کې ټیسټي به جوړ کم چې ټیک خوشی کنه اسې نه بیا الټي وکي ستا مام ټیک وی یو هفته پورې به ته بالکل لایټ خوراک کې آلریډي دوه ورځې د سکول نه او ټیوشن نه دې چټي وشوه خو ډیډ لږ غوندې خو دې سپایسي وي پلیز پلیز ملیز دې نه منم سبا دا پوره باول پرې وخوره جی زه یو فون کوم راځم السلام علیکم وعلیکم السلام آغا د نیکه بابا کال دی د مور سره می خبرې کول غواړي آغا پسانیه باندې خوراک کوي آغا ډیسټرب نه کی او نیکه ته دی وای چې آغا وزګار شي درته به کالو کی جی پخپله کالو کې مور ته می ټایم نشته آغوی سره دا زما وهم نه دی شزا بلکې ته پر اختیا زمانه جدا کیږي مینه چې کله د یو د زړه نه ختمه شي نو د بل په زړه باندې پخپله الهام وشي فور ګاډ سیک ساد ستا بد دې مې صحیح رکړه تا خو دې دونه غټه ایشو جوړ کړه زما خبره واوره زما یو ډېر امپورټنټ پریزنټیشن و چې ما به کار کولو نو زه ګره نه ستا بد دې هېره شوا هېرولې هغه خلک شي د چا یاد ساتل چې ضروري وي شزا او ته ماته دا ویلی شي چې زه ستا د امپورټنټ لیست نه کلوتې یم ته نه یې خبر چې دا پریزنټیشن د پروجیکټ مده پر سمره امپورټنټ دی که دا هر څه سموتلی وشو که نه نو ته خبر یې نو زه به د عمر زاهد فیورټ لیست کې راشم شزا مخکې خو به ستا پیپرز هم کېده که نه یار هغه وخت به درته زما بد دی یاده وه هغه وخت به درته ویډیو کال په ذریعه کیک هم کټ کولو ماته به دې وشکول دا اوس څه وشو او کم آن ساد او مې وی آی ایم سوری زه خیر په ټایم مې وش نه کړې اوس به دې وش کوم بیلیټډ هیپی برتھ ڈے اٹس اوکے هیڅ خبره نه ده برتھ ڈے وا تمره غټه خبره نه وا خو ته یو خبره یاد ساته چې کله په مینه کې بیا بیا وضاحتونه ورکول راشي نو دا غیر رښتینوالي کې شک پیدا شي بای ساد الا ته لم داس نه ست تیار شوی نه مور زما موډ نشته دتلو ها دلا سه خبره شو سه چلو شو ستا په موډ اوسه پوری خو ستا موډ بالکل ټیکو چرته شیزا سره ستا جګړه وګد شوی خو نه دا اس از نوټ کوما کله نه شیزا تلې د لاهور ته مونږ لا ډو لفټ نه راکای ویم جنن ورته فون وکم او خی خبره ورته وکما او ورته به مچ زما زوی مخه پکوا نه نه مور تاسو په دغه ډیر زیات کلاس واخلې ما نه به خفه شي او بیا میډم گفت نه بغیر راضی کیږم نه بس لکه شان خپه می خوګیده سو شو په خپه دي نشته سم نشته ټیکې ما بس تاسو ورشي زه درځم ټیک دا زر رازا او هاغه په لار به ګلونه مخلو اوکې بچی خود گل پشان نازک وی چی بیمار شی نو دا کور کلا ختم شی ٹھیک ویل تاسو تسان یہ بیماری خو زه بالکل ڈاؤن کڑے ہوما زما په لور کې خو زما سادا زما خپل سات سره ډیر مینا کوم او دغه خوشاله له هر څه کولې شم ترور می هم د پریسروم داشان مینا کوي داسې ده کنه ترور سوری انکل خو
منګه ټول د خپل اولاد سره ډیره زیاته مینه کو او دا غي په حق لډیر پوزیسیو یو خو د بل د اولاد درد اړو منګه فیل کو نه ایکسکیوز می خاور رورا پلیز د سات په خبره خپه نشئ هغه لیک جذباتی دی کنه تاسو د پری د پاره اسیم ډیر څه کوي نه ما بالکل بد نه دی غنی دی ا نورین ته میچه یاد کړی ولا راوړم نه دا ورګه چې وی ګورم اسیم په ډاکټرانو کې د هم درد جذبه صرف هاوس جاب پوری وی او چې کله پریکټیکل لایف کې راشي نوم دی ریس کی شامل شی بیا سات بکم جدائی دا ہوئی نا ہاں ٹھیک دا درزم زو تاس ربیا خبری کم اوکے پری جی چدل تراغل نو دعا سلام دی مہر کو السلام علیکم وعلیکم السلام اوز لارشم یو منٹ مور میم را سر دا اغی سر ملو نشوی سو نز نم خبر چی تاسو راغلی ہے اوز پر ورشم لاس پری دے زمان سبان دی یونیورسٹی سٹارٹ کی گی کنستا دمرا معمولی خبر دا عجیب ته تاسو ته یاد ده ولې به مې یاد نه فام خو ما سبمیت کړو کنه اکچولی ما ته خو استاد ماشوم توپ خبرې مې یاد دي کله چې ته وړوې نو تا به زما لاس نیولې او ما سره به روانه وې کله به چې زه ترو کر راغم نو تا به زد کولو چې زه به د ساد روړ سره هغې کره زما اولې د لاس نه ونیسې ګرځېدل به ته وښیې او بیا یې وغورځوې تما چرم نه غرزولی زمون غلطیانه مونږ غرزی خیر هپی بیلیټډ برتھ تا ته یاد و او ما غسی څنګه چې تاسو یاد و نو بیا دی ویش ولونه کما تا ویش ویش خو دواګانو ته وی کنه او ما ته کاری چې زما دواګانې نه قبلېږي بس که زستړې شم زه نورې لوبې نه کوم یاره ډېر خوند کوي بس کو نه بس 15 منټه نور بیا زه سبق ته کینم دومره زر ولې لږ شانتي نور کو کنه ډېر مزه کوي اسې سمره خبا وکنه چې تاسو زماره سکول ټایمینګ کې یونیورسيټي ته تلې ولې مونږ به ډېر زیاتې خبرې کولې ګرځې دوبا کته ما سره دومره خبرې کې کنه نو راځه خپل کمرې ته زو ولته خبرې کو زه سعیده راځه موری زکنا دوست یو خبر کوم هم وایا ستا حارس نا دیر یری کم ولی سجل کڑے گا موری دیر جبا جبا شانی راتا گوری چی ما اوی نی نو پا ما باندی اڈوری نا چلی تاسو ورتو ہے چی ما سر دی فضول خبر نکی یو زمان مخیل دی هم نرازی گور پری ما تا مخکم پویا کڑی و بیام در تاوی ما بچے اگنور کاغا
او په ژوند کې داسې ډېرې خبرې اترې راځي چې انسان پې کمپرومایز کوي. غوسه ناک تی خو بدلک نه دی، ته اګنور کوه هغه. پری پری تاسو ته مې یو خبر اورولو. وایا. نیکه بابا د خوشحالۍ خبر دی. یاره یار بس وی وایا. نه وای را ته درته وایم یاره. ښه سیده ویم درته. ډاکټر هارون په خپل هسپتال کې ما د پاره یو ډېر ښه جاب آفر کړی دی، د ښه پیکیج سره چې پای کې ګاډ هم شامل دی، او ان فیوچر سپیشلایزیشن د پاره زه پکې بهر هم تللی شم. الله مور د نظر شه. امکته ما تاسو ته ویلو کنه وجاهت چې زمون خواري به یو نه یو ورځ ضرور پزی کیږي. تا بالکل ټیک ویلو ریحانه، دا خو پرشا ډیر زبردست خبر دی. میټای خو به ځان سره روړې وکنه. کلم نه کلم نه، خوش خبری ستاس وی ورولا مټای به زماز وی روړی کسنګ سات. ډیر خو فیصله مکنی که بابا زما پر ډیر خو. وا داجی ګولا منم دی ها، ویری سمارټ. او او غسوی نیک تزوینه زیات نو سه ګران خبره دې صحیح کړه بچي. خاطر مټایم روړا او فرزانی باجی ته بز پخپل فون کوم، او دا زیره به کوما چې مونږ زر د شیزه او د سات وادو کو خپ ډنګ ډنګ ان شاء الله. ها مټای یو ډبی شوګر فریم پکار دا ضرور نک بابا. بابا جان دا جی ګلا ضرور دا بچي. او او ته فرزانی ترور ته خوش خبری وره ونو سباتم پیش وکنا. جی جی نک بابا پریشان کیږي مز ترور کر بابا خپل مټای یو سو. او واو ولی دا شاباش. خنه وای دا خبر پتا سو څنګه لګیدو. ډیر خوشاله شو. ماشاءالله ماشاءالله ډیر خوشاله شو. تیار شوی پری؟ زه حارس په دی یونیورسيټي ته ډراپ کی. حارس؟ هاو هغه ګلشیر په سکار پسې تللی دی، خو واپسې کې به دې ډرایور پیک کی. زه نه ځم. ولې نه ځې؟ ستا د پاره مې حارس ته ریکویسټ کړی. سلام ریکویسټ کو خپل زوی ته؟ تاسو ورشه واغه منی کوي چې زه د هغه سره یونیورسيټي ته نه ځم. تاسو خبرې چې زما هغه بالکل نه دی خوښ. خو دې د پاره اړ خبرې نه ایشو م جوړو پری. روړ دستا روړ خويندې څنګه؟ ها ولې تاسو ته دا نه کاری چې داغه ما سره څنګه خوې وي؟ په کومه طریقه باندې هغه ما سره مس بیهیو کوي؟ دا سره ته ګوري لکه چې لوړه به میتی رکی هغه. زه یې رېګم داغه نه مورې، هغه ته په مخامخ کې دوه مزل درځيږي. ساتر خو ما سره کلم داسې نه کول. یو زلرتا غره کافي جوړولې وي، په دویم ځل هغه ستا کیک خوړو، په دریم ځل تا بیډمنټن کوو، هغه درته قتل کله در سبد تمیزی کړی د پری وایا د ار خبرې نه لانجه جوړه کیتا. تومره په ګرانه نورمال شوی دی هغه ایستا سره، هغه په ځړه کې تاله زی جوړیږي، او یو ته یی چې تاله بس هر وخت سنوي مسله پکاري. پدې مت افسوس چې ته زما موري، زکه چې ته پس پوېږي نه، او یا کې دي چې ته پوې دل نه غواړي. زبر شخ په زوی دې منی کې چې زدا غسر چرته هم نه زما مزه ته ناست اوسه دلتا. تا سره هو د چاړو قدر نشتا. جی جی تاسو ټیک وایې. او جی زه ټیک ته جی بیا زه سبا کال کوم. اوکے جی اوکے د الله پامان. سجل لې جی هغه مالی سپری او سره راوړی دا. ها ټیک ده. اخه ته داسې وکړه چې د ګلشی سره لاړه شه د ډاکټر خواله، د ټوخي علاج دی وکړه. د دوه درې ورځو نه ټوخیږي او خکیږي نه. واپسې کې داسې زونه راوړه، ماخام به چاینیز پخو خاورله. بیبی جی خوست خان جی او د خارج سیب جامیم دو بیل ورکول. ته ورشه زه یم کنه زه به وکم. ستاسو ډیره مهرباني بیبی جی، تاسو ډیره ښه. ښه ټیک ده، تھینک یو ورشه. تو سکے
هیسنا موري دلي چې ته کافي ډېر خولي جوړه یو کپ په ملوشي تا ما سره یونیورسيټي ته تونه انکار کړې ځکه چې سماوم یو کلاسو ستا یو کلاسو کنه زستا ډېر بدې شم وای ستا جوړ زه ډېر بدې شم زما د مخینه اخوا شهارسه زه خو صرف د خبرې کولو کوشش کوم خو ته جوړ ماته نه ویل غواړي چې زه تا ته څنګه ښکارم زه به درته ووایم چې ته ماته څنګه ښکارې څومره سپکې خبرې کې مورې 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 وګوره حارث څه کوي مورې فریده چې د سوریدې بندې کا لیونی شوی یسا سکه ایدا ما خود ایسر صرف خبر کول غوخته خبر دی کول ادا مینرز نشته دی پتا کی دخوین دو سر سوک داسی خبری کئی او کمان مام دا دا کم زیرزا ما خور شوا نه خدا دا ثانی خور دا و نه زما دا دیر لور دا تاسو خوب دا آری جینه نبز زما خور جوڑوه او زبه منم چه دا زما خور دا زمور یمستا دا زما لور دا نو خور شوا کنستا نه تاسو زما سٹیپ موریه ما سوچم نو کړې چې ته زما د لور په حق لدا سوچ لري تا سره ما د خپل سکه اولاد نه زیات مې نو کړه او ته دا چلو نه کې زما خاورت دار سه وایما ډېر ته خو ز شکایت کومه زما غي ته دا وایم چې زفری سره نفرې کېدم بلکې هغه ما سره فری کېدا دروغ وي دې مورې زه خو دلته چپ ولاړم خپل کتاب مې لوسو دې راغې او ما سره ته بدتمیزي کولو کوشش وکړو ما ته وی چې ستا د نزونه قتل غواړم پری حارثه حارثه ته دې حد ته گزیدې شي چې دا څه خبر هم کولې شي زه خاصه ور نږدې شوم خبره مې وسره کوله پته نشته چې دې څه وکړل او څه تاسو څه ګڼې میډل کلاس تھینکینګ ما معاف کا تا ټیک وی خو زستا په خبره پوه شوې نه ما نه پوه شوې زه بیبیجی ستاسو میلمه راغلی دی څوک سات صاحب راغلی دی سات زه درلم ډېره ښه ده څه شوي ترور څه شوي ترور اخر څه شوي ما ته خو وایو پری چرته ده وایي که نه ترورې سات پری ته خپل ځان سره بوځه خپل کور ته یې بوځه ورندار ته ووایي چې وهې غوسه کېږه ورته کارونه پې کوه خو په دغه کور کې لږ شانځې ورکه دا څه وایې تاسو او خو وایې څه شوي ولې خاور انکل پری ته څه ویلي دي ترورې تاسو او خو وایې ما ته اخر څه شوي دي څه شوي دغه حارث سوشو حارث سکړی حارث سسا اخر سکړی حارث
تاسو سره بدتمیزی کړی بری سره بدتمیزی کړی دا بری بوسه دی زینا زه دا غی پاسه نشم کولای زه سره بوسه دی زینا زه دی زینا بوسه سره بوسه زان سره حارس اخر دومره همت چاغه پر سر بت تمیز یوګه سات چرته ده حارس زده په خپل جبا کې پویو ایس فائدہ نشته ده خبره ساده څنګه څه فائدہ نشته تاسو په دې کور کې داغه مور په حیثیت اوسې کی دا نه چی د یو نوکر په حیثیت چرته ده دې چرته هغه هغه مامور نه غړي ساده ولې نه غړي بابا ما ته روغ راوړې زما په مخ کې پرې دروغ جن ثابت والا ما دا غره ستر ګرنګ لیدلې ده ساده نه نه په څنګه بل حرکت کوله شه دې زنه بوزه ساده ټیک ته زبا بیا په خپل طریقه خاور انکل سره خبرو بلکې زما بابا تا ویما هغه به سره خبرو چې خاور انکل سره د خپل لور دومره هم دی هغه سره به د پری د عزت غم هم وي ساده خاور دا ولې ورسره نه پری نه قبول کړه هغه به نه منی دا او تاسو دا غیدا خبرو منل نه مې و منل ځکه خو مې را وستا خو نن را ته پته ولګې نه چې پلار مړ شنو یو چتم د لور د پاره محفوظ نه ای سات سات زتا ته مننت کوم پری بوز دی دی نه سات پری بوز ځان سره دی دی نه بوز تا ټول عمر زما ملګرتیا کړی ددا می مو ونه سات زو صرف تاس په وجه هار سپرنګ کاغه مولد نو زبا نه نه سپم نه کې ته بس دا بوز ځان سره پری بوز ځان سره سات ټیک ته زیاده ځان سره بوز خلاص کی بس Who is he? He's my cousin. کار مار بکه چې دلته اوسېګینو دانې چې راتلو سره کینو ملمنه شي مامي چې د کوم کارم راتوې زبې درل کوما او ها کوشش کوا چې هیڅ بیسه ساته مخامخ کېګینا د هرچا زما پشان دوی زړه نه وی چادر ته ویلې چې دلته راشه چادر ته ویلې دي